बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट। नन जम कम टॉपिक छि दे आगा सियानो बैक्टीरिया दा। नो द सियानो बैक्टीरिया मख के मुंग तस दे सु खबर हो को छि आया सियानो बैक्टीरिया छि गम दा दे तमंगा ब्लू ग्रीन एलजी मोय जका छि दे स जर्नल दा सी फीचर छि गम दी आगा द एलजी सरा मुशाबिहत लरी दगशान सद बैक्टीरिया सरा जक द सियानो बैक्टीरिया हो द वक्त सरा सरा चिकम दे दी ग्रुफ चिकम दे आगा डिवाइड छु जका सियानो बैक्टीरिया चिकम दा नु द दे दा दा प्रोकैरियोट्स दी आ द शांति सदा से डियर करेक्टर चिकम दी आगा द एलजी सरा उम मुशाबिहत लरी नु जका देता ब्रू ग्रीन एलजी वेले शी सही दा वस पमंगा द शांति कमंग द सियानो बैक्टीरिया आउ द बैक्टीरिया खबर होकू नु तास तो पता दा ची बैक्टीरिया चिकम दे पदी की सिंगल लेरी दगा शांति सियानो बैक्टीरिया तासु गुरु पदी की चिकम दे डबल लेरी सिलवाल चिकम दे अगर डबल लेयर ने जुड़ी द सियानो बैक्टीरिया और द बैक्टीरिया चिकम दे अगर सिंगल लेयर नहीं दगा शांति पदी की सियानो बैक्टीरिया चिकम दी क्लोरोफिल ए पिगमेंट दी या पाइकोसाइनिन दी दगा शान बैक्टीरिया चिकम दे पाए की क्लोरोफिल्स दी दगा शांति द सियानो बैक्टीरिया द सिलवाल खबर आ द सिलुलोज ने जुड़ शुवे दे खुद बैक्टीरिया चिकम दे द म्यूरिन ने जुड़ शुवे दे नु सदा से डीर मुशाबिहत चिकम दी अगर द बैक्टीरिया सरा स डीर चिकम दी अगर द एलजी सरा और ज्यादातर चिकम दी द एलजी सरा मुशाबिहत चिकम दी लेरी सही दा नु दिता ब्लू ग्रीन एलजी मिलेशी जका चि सियानो बैक्टीरिया चिकम दा दिता ब्लू ग्रीन एलजी मेलेशी दगा शान कम खबरों को दा चिकम दे पा फ्रेश वाटर की दगा सियानो बैक्टीरिया या मुख्तलिफ किस्म की मॉइस्ट सॉइल चिकम दी या फॉन्ड चिकम दी तालाबों ने चिकम दी या ड्रेन्स चिकम दी पा आगजी की दा सियानो बैक्टीरिया चिकम दा आगा मौजूदी दगा शान दि तस द टेरेस्ट्रियल खबरों कही द टेरेस्ट्रियल नो अल त चिकम दे हम मोएस्ट्री नु दगा शांति राक या साइल त चिकम दे अगा द स्ट्रेटा पजरिया बांदी अठे जी नु स चिकम दे दगा शांति फ्रेश वाटर स्कीम दी मंगवे उस वायु ची स स्पीशीज चिकम दी अप्यू स्पीशीज चिकम दी अगा एंडो फाइट्स दी एंडो फाइट्स मतलब दादे ची अगा लिव ची अगा पा अदर प्लांट बांदी चिकम दे अगा सही मौजूदी सही दा दिता एंडोफेटिक्स तुम मिले या एंडोफाइट्स वो तुम मिले जका ची स स्पीशीज चिकम दी द सियानो बैक्टीरिया या द ब्लू ग्रीन एलजी चिकम दी अगप अदर प्लांट चिकम दी अगा टेज जी लगा एंथ्रोसिरोज हो गोरे या साइकड हो गोरे दगा शायद उस एग्जाम्पल था सुधर कही का नास्टाक जका ची सियानो बैक्टीरिया की नास्टाक ते इनबीना दा ओसिलिटोरिया दा که ده ناستاک خبره او که داغی ده باڑی ده تیلس ده باڑی خبره که نو پدی که انترو سیروز چکم ده ده پا اٹھے جی سی ده ده ناستاک چکم ده پا انترو سیروز باندی اٹھے جی سی ده زکا کمو خبره او که ناستاک که چکم ده ایٹروسیس ده او ده ده ایٹروسیس کار سه ده نایتروجن پیکسیشنز که کس منگ ده انابین خبره او کم دام پسی یعنو بیکٹیریا کی رازی لکه پا روٹ کی تاسو گو رئی या साइकट्स चिकम दी पाई पर रूट्स की चिकम दी मौजूदी सही दा दगा शांति मंगू ये चीज़ दा से इंडोफिटिक्स थी मतलब ची लिव विद अदर फ्लान बन चिकम दे दा खफल अ जिंदगी चिकम दे अगर बसर गई दगा शान मंग खबर हो कु से चिकम दी आप हार्ट स्प्रिंग की दी लगा द रॉक लाइक स्ट्रेटा चिकम दे अठे जी या सचू गुरु लाइकिंस लगा लाइकिन मतलब दा दे ची सियानो बैक्टीरिया चिकम दी पंजाई लपूट वर के और पंजाई दी प्रोटेक्शंस के नदी यो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप चिकम दे फायदा के सही दा जक जी सियानो बैक्टीरिया फूड मतलब से दे लगा पाए कि एट्रोसिस ते एट्रोसिस कर दे नाइट्रोजन फिक्सेशन कोवल नु दग नाइट्रोजन फिक्सेशन कोवल चिकम दे आई त खुराक वर के और पंजाई चिकम दे वापस दी सियानो बैक्टीरिया सोर के दे ता प्रोटेक्शंस वर के सही दा दग शान दिस चिकम दे आ मिराइंस वाटर्स की चिकम दे आगा मौजूद दीदा सियानो बैक्टीरिया से चिकम दी आगा हार्ट वाटर स्ट्रीम चिकम दी मतलब
سونه ګرم او بچی کم دی یا ندی چی کم دی د اغل تا موجود دی د سیانو بیکټیریا اوس مونږ دی د سیل د سټرکچر خبرو کوم تاسو پته ده چې دا سه دی یونی سلولر دی اونلی ون سیل خو میجارټی ګور زیات تر چی کم دی دا ملټی سلولر دی یا دا کالونیز کم دی صحیح دا کالونیز کې چی کم دی دا موجود دی صحیح دا یونی سیل مطلب اونلی ون او د دینا ایرد گیر چکم دے میوسیلوجینیس شیٹ چکم دے اغم چاپیر دی پروٹیکشن دغه شانتی ډیر شي یونیسیلو چرایو دا غین یو کالونیز جوړ شي س چکم دے اغا ٹرایکومز یا پلیمنٹس شیپس کم دی صحیح دا دغه شان من وس خبره کو چی وای چی دا امبیڈڈ ان جیلیٹینیس شیٹس چی کم یونیسیلولر چکم دی ملٹی سیلولر دی یا کالونیز چکم دی پدی کی امبیڈڈ شوی دی جیلیٹینیس شیٹس صحیح دا دا مختلف قسم کی کالونیز دی پدی کی دند چکم دی جیلیٹینیس شیٹ چکم دی اغا مختلف قسم کی یو کالونیز کی دا پیلیمنٹ چکم دی یا مختلف قسم پیلیمنٹ چکم دا امبیڈڈ شوی دلتا صحیح جیلیٹینیس شیٹ چکم دی او دا دینا ارد گرد چکم دی میوسیلوجینیس شیٹ اراؤنڈ زی وس خبر مونږ وکړو چې څه چې کوم دی هغه یو کالونی شیپ جوړوي چې هغه ته ویلی شي ټرایکوم د دغې ټرایکوم نه ارد گرد چې کوم دی یو میوسیلوجین میوسیلوجینیس شیټ چې کوم دی هغه د پروټیکشنز کې صحیح ده په دې کې وایي پلاسټر چې کوم دی هغه ایبسنټ دی او په دې کې چې کوم دی تاسو ته خبر وو کې کروموټوپلازم کروموټوپلازم مطلب دا دی چې په دې کې مختلف قسم کې کروموټورز دي صحیح ده دغه شان دا کلرز دي ځکه چې په دې کې مختلف قسم کې صحیح لکه پایکوسینین وګورئ دا بلو پیګمنټس دی کلوروفیلز وګورئ کیروټینز وګورئ یا فایکو ایریترین وګورئ په دې کې مختلف قسم کې کلرز دي نو چې کم کلرز دي نو هغه داسې مونږ ته وایي کروموټوپلازم او سینټروپلازم څه ته وایي سینټروپلازم مطلب دا دی چې پای کې کلرز نه دي کې سینټر کې او کروموټوپلازم چې کوم دی دا پیریپلر طرف ته هم موجود دي صحیح ده نو مونږ تاسو ته خبره وکړه چې کروموټوپلازم چې کوم دی دا څه دي دا کلرز دي صحیح ده دا آؤټر ریجنز دي او انر ریجن چې کوم دی هغه سینټروپلازم دي دلته مونږ خبره وکړو د دې نه ارد گرد چې کوم دی میوسیلوجینیس سیلوال چې کوم دی دغه شان ته که مونږ خبره وکړو په دې کې لیپ پروټینز هم دي تایلاکایډز دي بکې آر این اے دي بکې پروټینز دي بکې ساینوفیشن سٹارچ چې کوم دي او په دې کې سرکولر ډی این اے دي ځکه دا پروکیریاټک دي بیا مون خبر وو کچھ بدی کی مایٹوک ود آؤٹ اینی مایٹو مایٹوکانڈرا بگی نشتی میمبرین باؤنڈ آرگنیز بگی ایبسنٹ زک جی بیکاز دے آر پریزنٹ ان پروکریاٹس دی انڈوپلازمک ریکٹیکولم گالجی باڈی دغه شان پدی کی نیوکلیس ایبسنٹ دی وای بیکاز چدا چی گندی سی دی پروکریاٹک دی سینٹرل نیوکلیس چی گندی اغه بکیم ایبسنٹ دی کم خبر وو کو دا ریزرو فوڈ میٹیریلز او دلته زمونږ یو فاند ایر شو هغه مونږ تاسو ته چې دا سې د فیګمنټ د دې دا کلر ولی برو گرین ایل جی وته ولی ویلی شي یا سینوبیټ ځکه چې د دې په دې کې مختلف قسم فیګمنټ موجود دی لکه کلوروفیلز دی کیروټین دی پایکو ایریترین دی لکه کلر ورکي دغه شان د ریزرو فوډ میټیر خبره مونږ وکړو نو دا په شوګرز دی یا ګلایکوجنز دی یا آیل ډراپ کې صحیح ده دغه شان ته که مونږ خبره وکړو چې سچ ممبر چې کوم دی لکه د انابینا واغس واخلی نو دوی چې کوم دی څه کوي نایټروجن چې کوم دی هغه نایټرایټ ته چینج کوي او که بیا په ناسټاک خبره وکړي نو هغه ایټروسیس واخلی نو هغه نایټروجن فکسیشن کوي دا مونږ د سیل سټرکچر خبره وکړه دغه شان ته د سیل سټرکچر ایټروسیس چې کوم دی دا څه دی کلر لیس ځکه چې د دې په دې کې کلر نشته خو اوس مونږ دا مختلف قسم ویجیټیټیوس یا اکاینیټ خبره وکړو دا کلرز دي صحیح ده دغه شان ته دینه ارد گرد چې کوم دی میوسیلوجین یا شیټ چې کوم دی هغه اراؤنډز دی صحیح ده اوس مونږ خبرو کو د ریپروډکشنز چې ریپروډکشن چې کوم دی د سیانو بیکټیریا یا د بلو گرین ایل جی چې کوم دی نو تاسو کې اونه هرموګونز یا هرموګونیا هرموګونیا څه ته ویلی شي مونږ تاسو ته وایي هرموګونیا چې کوم دی دا یو فیوریبل کنډیشنز دی دا به فیوریبل کنډیشنز کې چې کوم دی دا کیږي خو مین پوینټ دی چې په دې کې سیکشوال ریپروډکشن نه کیږي ویجیټیټیو او اے سیکشوال کیږي خو سیکشوال ریپروډکشن چې کوم دی په دې کې ایبسنس دی نو مونږ خبرو د هرموګونیا چې سمال پیلیمنټ چې کوم دی هغه بریک شي صحیح ده خو دا په فیوریبل کنډیشن کیږي دا خبره به یاد ساتئ لکه تاسو ته دا یو فیلمنٹ دی د ناسټاک
دا پلیمنٹ چې کوم دی د هیټروسیس یا اردگیر چې کوم دی د ویجیټیټیو سیل چې کوم دی دا پلیمنٹ چې کوم دی څه شي د انفیوربل کنډیشن کې ټوټ شي د ته سویل شي هارموګونیا یو نیو پلیمنٹ جوړ کړي د سویل د ته سویل شي هارموګونیا صحیح ده بل خبره موږ وکړو د هیټروسیس او د هیټروسیس کار څه دی دا نایټروجن فکسیشن کوي صحیح ده دا یو تیک وال دی صحیح ده دغه شانتي که مونږ د هیټروسیس خبره وکړو تاسو ته دا په نظر راځي دا هیټروسیس دی هیټروسیس کار څه دی دی نایټروجن فکسیشنس کوي صحیح ده چې کله انپیوریبل کنډیشن دغه هیټروسیس چې کله جدا شي او یو نیو فلمنټ جوړ کړي نو دغه ریپروډکشن ته ویلی هیټروسیس صحیح ده او د هیټروسیس مین کار چې کوم دی څه دی هغه نایټروجن فکسیشن کول دا تاسو ته دا فورن کیپ ان یور مائنڈ چې کوم دی خپل په مائنډ کې دا کوئ چې د هیټروسیس مین کار چې کوم دی هغه نایټروجن فکسیشن هم کوي خو په ریپروډکشنس کې چې کله انفیوریبل کنډیشن نه شي دغه هیټروسیس چې کوم دی هغه جدا شي او یو نیو فلمنٹ جوړ کړي صحیح ده نو دې ته څه ویلی شي هیټروسیس چې کوم دی د ریپروډکشن صحیح ده دغه شان موږ دا هرموسفور خبره وکړو صحیح ده نو هرموسفور چې کوم دی څه شي چې کله دغه وال چې کوم دی څه تک شي تک یو نیو فلمنٹ جوړ کړي لکه څنګه دی ډایګرام کې ګورئ دا څه دي هرموسفورز دي دا مختلف قسم کې هرموسفور دي صحیح ده دغه شیان تي دا وال چې کوم دی دا تک وال چې کوم دی دا څه رپچر شي او بار ته راوځي او یو نیو فلمنٹ چې کوم دی دا څه جوړ کړي دي څه دي هرموسفور ویل شي صحیح ده یو تک وال جوړ دا څه یو تک وال لې دغه تک وال چې کوم دی دا څه رپچر شي او بار ته راوځي او یو نیو فلمنٹ جوړ کړي نو دغه څه دي دا هرموسفور سوی وای د افیکل پورشن اف ټرایکوم چې کوم دی چې کله دغه سیل چې کوم دی لارج شي صحیح یو تک وال جوړ کړي بیا څه وکړي دغه تک وال دې سپریشنز وشي او دا بهر ته راوځي نو دسې هرموسفور دغه شیان د ای کاینیټ خبره وکړو د ای کاینیټ نو تاسو ته پته ده چې اے وسر راغی او کاینیټ ای کاینیټ مطلب څه شو چې دا نان موټایلز دي صحیح ده مومنټ نشي کولی که ویجیټیټیو سیل خبره وکړو ای کاینیټ کې د ای کاینیټ کار څه دی موږ تاسو ته وایو چې کله انپیوریبل کنډیشن راشي صحیح ده چې کله انپیوریبل کنډیشنز دي صحیح ده د ای کاینیټس دي صحیح ده د ای کاینیټ چې کله انپیوریبل کنډیشن راشي نو مختلف قسم کې فوډ میټیریل یا ریزرو فوډ میټیریل چې کوم دی د سٹور کی او د دې سایز چې کوم دی هغه سی لارج چې لارج تاسو ته په نظر راځي که نه دا لارج شوی چې کله د دې لارج سایز چې دا انپیوریبل کنډیشن چې کله بیا پیوریبل کنډیشن راشي نو دا یو چې کوم دی یو نیو فلمنٹ جوړ کړي نو د دې سره د تولې شي ای کاینیټ ای کاینیټ چې کوم دی اے او سر راغی نو اے مطلب څه دی اے او کاینیټ نو دا سو اے مطلب نان موټایل چې دی مومنٹ چې کوم دی هغه نشي کولی موږ دا خبره وکړه موږ وی چې کله انپیوریبل کنډیشنز دي صحیح ده مختلف قسم کې ټمپریچر سیوا شو یا کم شو دغه شانتې یا موئسٹ واټر چې کوم دی هغه څه شو کم شو نو دا مختلف قسم فوډ میټیریل چې کوم دی ویجیټیټیو سین چې کوم دی ته راشي او دا انپیوریبل کنډیشنز دي نو کله دا یو تک وال جوړ کړي او چې کله یو پیوریبل کنډیشن راشي نو دا چې کوم دی یو نیو فلمنٹ جوړ کړي نو دته څه دی ته راشي ای کاینیټ صحیح ده او ای کاینیټ چې کوم دی دا کلر دی مطلب دی کلر چې کوم دی هغه موجود دی دغه شان اوس موږ خبره وکړو سوچ یو ویجیټیټیو یو ویجیټیټیو سیل چې کوم دی هغه لانګ شي د اوریجنل سیل نه او یو سفور جوړ کړي یو تک وال جوړ کړي او چې کله فیوریبل کنډیشنز راشي نو هغه چې کوم دی څه جوړ کړي فیوریبل کنډیشن راشي او یو نیو فلمنٹ جوړ کړي نو څه دی ای کاینیټ ویلی شي اوس د انډوسپور خبره وکړو د انډوسپور څه ته ویلی شي وای چې کله ویجیټیټیو سیل چې کوم دی ویجیټیټیو سیل چې کوم دی پای کې افټر د ډیویژن آف پروټوپلاز صحیح ده دغه شان موټایل خبره دلته موږ اوس وکړو دا څه دي دا انډوسپورز دي صحیح ده دا مختلف قسم کې یو ویجیټیټیو سیل چې کوم دی هغه څه چې لارج شي دا انډوسپورز دي صحیح ده دغه انډوسپور چې کله بهر ته بیا راوځي دا چې کوم دی رپچر شي او یو نیو فلمنٹ جوړ کړي نو څه ویلی شي دي ته ویلی شي انډوسفور صحیح ده یو سفور جوړ کړي صحیح ده اسپور بیا خبره کوي چې موټایل ریپروډکشن چې کوم دی انټایرلی ایبسنس دي په دې کې سیکشوال ریپروډکشن هم نه کیږي په سیانو بیکټیریا کې صحیح ده نو سیکشوال ریپروډکشن پریزنٹ ان د ممبر آف سیانو فائټا دغه شان سیکشوال ریپروډکشن چې کوم دی هغه به کې هم ایبسنس دي کې صرف ویجیټیټیو ریپروډکشن چې کوم دی هغه کیږي
دا مونږ د څه خبره وکړه؟ دا مونږ د ریپروډکشنز خبره وکړه چې هرموګونز باندې کې هیټروسیس او د هیټروسیس کار څه دی. د هیټروسیس مین کار دی نایټروجن فکسیشن کول، ځکه دا یو فوټوسنتیک دی، ځکه چې د خپل خوراک په خپله تیار شي، ځکه چې په دې کې مختلف قسم کې فیګمنټ چې کوم دي، کلوروفیل شو یا ساینوفیشن سٹار چې کوم دار څه موجود دي. نو صحیح ده، دغه شیان مونږ خبره وکړو. اوس اکانومیک امپارټنس د برو گرین ایل جی یا د نایټروجن فکسیشن، د دې نه مخکې مونږ تاسو ته خبره وکړو چې د دې لوکوموشن څنګه کوي. ځکه چې په دې ستاسو په مایند کې دا کوشن چې په دې کې پلایجیلیا چې کوم دی ایبسنټ، نو دا څنګه موومنټ کوي؟ ځکه مونږ وی چې د سیانو بیکټیریا کار څه دی؟ اکسیجن ریلیز کول دي. صحیح ده، دغه اکسیجن چې کوم دی څه وشي؟ دغه اکسیجن چې کوم دی مختلف امبیډډ شي. صحیح، دلته به تاسو ته مونږ یو ډایګرام وکاوو. دا یو کالونیز ده، په دې کالونیز کې مختلف قسم کې فلمنټس دي. صحیح ده، مختلف قسم کې فلمنټس دي، او په دې کې اکسیجن چې کوم دی سه امبیډډ شي. اکسیجن چې کوم دی سه شي، مختلف قسم کې اکسیجن چې کوم دی امبیډډ شي، او په دې کې یو گیس ویزیکل جوړ کی. یو گیس ویزیکل چې کله جوړ شي، نو دا چې کوم دی دا ډینسټی چې کوم دی کم شي، او دا په واټر باندې بیا سکی فلوټینګ کوي، شو گرینډینګ موومنټ چې کوم دی. دا هم ظاهر، ځکه چې دا دغه کار څه دی؟ د مونږ دا خبره وکړه د سیانو بیکټیریا چې د اکسیجن چې کوم دی ریلیز کوي. لکه څنګه که تاسو سوچ کړئ، زیاتر دا کم مونږ په سندونو کې یا مختلف قسم کې یو ځای ته لاړ شو، هغه مختلف قسم جیکټ چې مونږ راکوي، یا چې کوم دی مختلف قسم کې داسې جیکټس دي چې په مونږ په اوبو له پاسه ګرځو، دغه شانتي دغه اکسیجن چې کوم دی دې کې امبیډډ شي. صحیح ده، او دا چې کوم دی بیا څه کې یو ګرانډینګ موومنټ چې کوم دی هغه شو کوي، ځکه چې په دې کې پلایجین نشتی. خو دغه مونږ وی چې د سیانو بیکټیریا کار سي اکسیجن ریلیز کول. دا مونږ د ریپروډکشن خبره وکړه. اوس که مونږ د اکانومیک امپارټنس خبره وکړو، نو نایټروجن فکسیشن څه شی دی؟ مونږ تاسو ته نایټروجن فکسیشن وی هغه څوک کوي؟ هغه هیټروسیس کوي. دا پوینټ وسه په ذهن کې. او نایټروجن چې کوم دی، دغه نایټروجن چې کوم دی سطح چینج کوي نایټرایټ یا نایٹریٹ یا نایٹریٹ ته چینج کوي، د نایٹروجن فکسیشن. ځکه که خیال لیکلی مونږ دا خبره بار بار کو چې دا سمبیوټکس ایسوسیشن هم شو کوي دا سیانو بیکټیریا، ځکه چې دا انډوفیټک دی په نور پلانټ باندې هم دا اٹیچ کوي، ځکه چې دی چې کوم دی پنجای لا خوراک ورکوي، فوډ او پنجای دی سکے پروډکشنز کوي. که مونږ خبرو کو د نایٹروجن چې پلانټ چې 70% چې کوم دی نایٹروجن په انوارمنټ کې موجود دی، نو دا پلانټ چې کوم دی دونه دغه چې کوم دی یا سمنګ وی چې نایټروجن فکسیشن، ځکه چې پلانټ چې کوم دی ډیر زیات نایټروجن چې کوم دی هغه فقار دی. صحیح ده، دا مختلف سمبیوټیک ایسوسیشن چې کوم دی هغه مسو کوي سیانو بیکټیریا. دغه شان کوم خبر کو د سایل بلډینګ خبرو کو، لکه مختلف قسم کې ایروجن شو، لکه مختلف سایل چې کوم دی سیلاین سایل نمکین کوم سایل چې کوم دی د دې ریکلیمیشنز کوي، دوباره امپروو کوي. صحیح ده، د دغه سیانو بیکټیریا دا یو پلے امپارټنټ رولز دی. دغه شانتي کوم د هارمپور ایکسپیکټ خبرو کو د بلو گرین ایل جی یا د سیانو بیکټیریا دا چې کوم دی فش اوم سکي ډیټ کوي. مونږ خبرو کو چې کله په واټر کې نیوټرن سیواشي مختلف قسم کې، دغه سیانو بیکټیریا چې کوم دی یو ټاکسین چې کوم دی هغه پروډیوس کوي مختلف قسم کې سپیشل، چې کله هغه زمونږه سونه مویشیس چې کوم دی یا اینیمل چې کوم دی هغه دغه اوبوس کې دغه واټر نو هغه ډیټ کېدی شي. دغه شان فش چې کوم دی هغه ډیټ کېدی شي. صحیح ده، یا بلومینګ واټر. بلومینګ څه مطلب دی؟ واټر بلومینګ دې ته ویلی شي چې کله په واټر کې چې کوم دی نیوټرن چې کوم دی هغه سیوا شي، دغه سیانو بیکټیریا چې کوم دی د دې ګروتھ سیوا شي. صحیح ده، دغه شانتي چې کله د دې ګروتھ سیوا شي نو مونږ ووی چې په دې کې مختلف ټاکسین چې کوم دی هغه ریلیز کوي، دغه مختلف قسم فیشز چې کوم دی سیانو بیکټیریا، چې کله هغه نور اینیمل چې کوم دی یا فش چې کوم دی دغه واټر چې کوم دی هغه وسکی، نو لا هغه چې کوم دی ډیټ چې کوم دی کاس کیږي، یا مختلف مویشیز چې کوم دی لکه بکری واخلې یا داسې نور سونه اینیمل چې کوم دی هغه دغه بوس کی، نو هغه ته چې کوم دی ډیټ چې کوم دی کاس کیږي مختلف قسم کې. دا خبر هم وکړه چې اینیمل چې کوم دی هم ډیټ کوي، لکه کیٹل واخلے، شیپ والے، ہارچ والے، دو ڈیڈ ہوم کی گی. صحیح دا، دغه شانتی واٹر پولوشنز مون خبر او کو، یا مختلف قسم کی داسی ایل جی چې کوم دی مختلف قسم ٹاکسین پروڈیوس کی چې دا غنه یو سخا شانتی بدبو چې کوم دی
هم چې کوم دی پیدا کیږي صحیح ده. دغه شانتي واټر پولوشن چې کوم دی اغم چې کوم دی څه کوي سواکه یا کم اوبه چې کوم دی په دغه کې دغه سیانو بیکټیریا دغه اوبه چې کوم دی انسان چې خپل د لایف پروسس دپاره چې کوم دی هغه نشي استعمالولی صحیح ده. نو دا ټولې خبرې مونږ وکړې د سو د سیانو بیکټیریا صحیح ده. نو سیانو بیکټیریا اوس په مونږ د دې مختلف قسم یو سمری چې کوم دی یا یو شارټ چې کوم دی هم بیان کو چې سیانو بیکټیریا مونږ خبره وکړه چې دا بلو گرین الګي مل شي د دې سره کریکټر چې مشابهت د بلو گرین الج سره څه کې سره کریکټر یا سایلنت فیچر چې مشابهت خوري. دغه شان دا مونږ چې انډوفیټیک دي انډوفیټیک مطلب دا دی چې دا په ادر پلانټ لکه مطلب اټیجی لکه انتروسوروز واخلی ناشتا کې انابینا کې واخلی سایکټ شو صحیح ده. دغه شان دا په هارت سپرینګ کې سیل سټرکچر خبرو کو دا یونی سیلولر دی که میجارټیز خبرو وکړو نو هغه چې کوم دي څه چې کوم دي هغه څه دي ملټی سیلولر دی. دغه شان ډایو ټرایکروم یا فلمنټ شان دی شیپ چې کوم دی اختیار دی ګیر چې کوم دی میوسیلیجینیس شیټ چې کوم دی هغه ایراونډ دی پلاسټر چې کوم دی په دې کې ایبسنس دی په دې کې کرومو ټوفلازم دی او کرومو ټوفلازم چې کوم دی دا کلرز دی صحیح ده یا فریفلی پلازم دی تم ویلی شي صحیح ده. په دې کې د دې دا کلر ولی بلو گرین الګي وته ولی وي ځکه چې په دې کې یا د دې کلر چې کوم دی ولی چینج دی ځکه چې په دې کې مختلف کلوروفیلز دی پایکوساینینز دی کیروټین دی پایکو ایریترین دی صحیح ده. په دې کې نیوکلیس چې کوم دی ایبسنت دی دا پروکیریاټس دی صحیح ده. دغه شان ریزرو فوډ مټیریل خبرو کو دا په اویل ډراپ کې اوس مونږ خبره وکړه د ریپروډکشن هغه چې کوم دی هارموګونز دی هارموګون چې کله هیټروسیس چې کوم دی هغه جدا شي صحیح ده. دا فیوریبل کنډیشنز دی دغه هارموګون یو نیو فلمنټ جوړ کړي هارموګون یا هیټروسیس د هیټروسیس کار څه دی نایټروجن فکسیشن کول یو تک وال زی صحیح ده. دغه تک وال چې کله بهر ته راوځي یو نیو فلمنټ جوړ کړي صحیح ده. بیا چې کوم دی هارموسفورز دی دغه شان انډوسپور خبرو کا ای کائنیټ او ای کائنیټ چې کله انفیوریبل کنډیشنز دی د دې دا وال چې کوم دی څه شي هغه تک شي ریزرو فوډ مټیریل سټول کی او چې کله فیوریبل کنډیشن راشي دا چې کله جدا شي دا چې کوم دی ای کائنیټ او ای کائنیټ کوم دا نن موټایلز دی. دغه شان مونږ خبره وکړه د انډوسپورو یا د په دې کې چې کوم دی دا پلانټ چې کوم دی نایټروجن فکسیشن ورکوي ځکه چې په دې کې ایټوسیس دی او د ایټوسیس مین کار چې کوم دی نایټروجن فکسیشن کول رول ان سایل بلډنګ مختلف قسم سیلین سایل شو دا غي ریکلیمیشن کول دا غي امپرومنت کول د سایل. دغه شانتي مونږ خبره وکړه چې څه هامپول اکسپیکټ د دیم دی لکه مختلف قسم فش چې کوم دی ډیټ کیږي انیمل ځکه چې دغه سینو بیکټیریا چې کوم مختلف ټاکسین یا پوائزنز زهر چې کوم دی هغه ریلیز کوي کله دغه فش چې کوم دی یا انیمل دغه اوبوس کی یا مختلف شیپ چې کوم دی کیٹل هارس دوی چې کوم دی څه کې ډیټ کیږي یا واټر پولوشن مونږ خبره وکړو چې څه چې کوم دی مختلف ټاکسین چې کوم دی ریلیز کوي د دې بدبو یا واټر پولوشن چې کوم دی هغه پیدا کوي. دغه شان دي کم اوبه چې کوم دی یا د فریش واټر دی یا میرانز دی دې کې مختلف قسم کې دغه واټر چې انسان چې کوم دی خپل د لایف پروسس لپاره نشي استعمالولی صحیح ده. چې مختلف ټاکسین چې انیمل یا فیش چې د ان هیومن بینګ دی هم ډیټ کېدای شي. تھینک یو فار واچنګ جزاک الله. چې چا څه قسمه کوشچنز دي نو اعظم نه به کمنټ کې وکړي او دا سیانو بیکټیریا چې کوم دی مونږ ناسټاک چې کوم انبیریا او اوسلیټیریا چې کوم دی هغه په ډیټیل سره ویلي دغه لیکچر وګورئ ان شاء الله چې کوم تاسو به پوه شئ. تھینک یو.